دارلامان د قصر د بیا رغونې د پروژې د خزینه انجنیرانو کاري ټیم د دې قصر په بیا رغونه کې له شلو زیاتې خزینه انجنیرانې بوخت دي. په ټوله کې د دارلامان د قصر د بیا رغونې له شپیتو زیات تخنیکی ټیم دی. دا لومړی وار دی چې په عملي ډول په ساحه کې یو زیات شمیر خزینه انجنیرانې په ګډه سره کار کوي. دوی وایي د کار ښه زمینه ورته مساعده ده او کولی شي د نارینهو په څیر بې له کومې اندېښنې خپل کارونه په دغه پروژه کې پر مخ بوزي. معصومه دلجین د دارلامان د قصر د خزینه مهندسانو مسؤوله ده. وایي غواړي د هغو خزینه مهندسان لپاره بیلګه وګرځي چې په ساحه کې له کار کولو په اندېښنه کې وي. خانم ها اتفاقا خیلی بهتر از آقایان خزی لخمرغه لنارینه و هم ده در لمان ده قصر پا دی پروژه که خکار کوی خو مهم داده چه خپلا پزان باور بولری. وگمه خورم چه په ساختمانی انجنری که لسانس ده وای دو کار ده عملی کار تجربه هم لري او دو میاشتې کیږي چې در لمان په قصر کې د مهندسی دنده پر مخ وړي. وگمه خورم وای په دی پروژه که ده کار اسانتیاوی ورته برابری دی او عادی خپل کارونه پر مخ وړي. ډیر شوق مې درلود د انجینرۍ سره. ما د انجینرۍ دپاره ډیر زحمتونه ویستل او دا تصمیم مې درلود چې زه یوه ورځ یوه انجینیره وم او په یوه لویه پروژه کې کار وکړم چې اوس دا چانس سمایه شوی او زه ډیره خوشحاله یم. د دارلامان د قصر د بیا جوړونې پروژه چې د همدې لمریز کال د ثور په میاشت کې پیل شوه تر دې دمه یې د ډیزاین طرحې او د نقشو راټولول بشپړ شوي. له زره نقشې، تخنیکي او تاریخي اسناد او عکسونه راغونډ شوي دي. دا خزینه انجنیران وایي دا قصر به عیناً په لومړنۍ بڼه ورغول شي. دوی وایي که څه هم د تاریخي ابیدو انجنیري ځانګړی مهارت غواړي خو دلته عملي کار به یې لا وروزي. فرشته بختیار وایي د خزینه انجنیرانو په وړاندې لوی خنډ ناامني ده او کلتوري ستونزې هم شته خو دا د هیڅ خنډ پروا نه ساتي. وقتی سی پانزی که پدی استخدامی انجینری پانزی که کامی ابزار ما اول خالق ویلی سی به انجنو تا پدی زمینه کی کار مساعد ندا. د دارلامان د قصر د بیا رغونې پروژه به له دریونه تر پنځو کلونو په موده کې بشپړه شي. په دې پروژه $16 میلیون ابتدایي لګښت راځي. د ښار جوړولو وزارت وایي د تاریخي ودانیو د مهندسۍ په برخه کې د نویو متخصصینو د روزنې لپاره اړتیا ده. یک مرکز خوب دا د بیا رغونې یو ښه مرکز هغو انجینران ته دی چې دلته د راتلونکي لپاره د نورو تاریخي ځایونو لپاره وروزل شي. د دارلامان قصر په 1920 میلادي کال کې د الماني انجینرانو په مرسته جوړ شوی و. د دارلامان قصر د اماني دورې د معمارۍ تر ټولو مهم اثر دی. دا قصر په کورنیو جګړو کې تر ډېره ځایه پورې ویجاړ شو خو اوس تازه ولسمشر غني تصمیم نیولی چې دا قصر په راتلونکو 5 کلو کې بیا ورغوي. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل.